ډیزاینینګ دا هو څلور کاله د بي اس ډیګري ده د کمپیوټر ساينس ضروري ده چې هغه سړي کړي. زما دغه سوال دی چې یو سړی سوشل ساينسز والا دی آرټس والا دی یا یو سړی په میټریک کې تاسو څنګه خبر وکړه د میټریک اف اس سی نه راغلی دی نو دې په دې تاسو په کورس کې ویب ډیولپمنټ او یا کوډینګ یا څه شي زده کولی شي؟ بالکل کوي چې دې لپاره ډیګري ریکوایرډ نه ده. دې لپاره دا دی چې ته بیسیک زده کړې چې کم سایټ ته ځې. زمونږ سټوډنټ څه چل وکړي چې راشي اول پېښور ته راشي یا داسې یوټیوب ته کښېني نو سکرولینګ کې هلته ورته راشي یو وایي چې ما د امازون نه دونه وګټئ نو دی د امازون پسې ونښلي زه امازون زده کوم. بیا سکرولینګ کې هلته راشي ما د فریلانسینګ نه دونه وګټئ نو دی د فریلانسینګ پسې ونښلي نو هغه خپل ګول ورته نه معلوم دی پای کې کنفیوز وي نو دی د سره مخکې تللی نه شي. هلته لاس هم وکړي دلته په امازون کې انویسټمنټ وکړي بیا دلته راشي چې یاره ما خو به شویفای کې دونه وګټئ دی بیا شویفای ته لاړ شي نو دته خپل ګول نه معلوم دی هلته لاس وکړي نو دې لپاره ډیګري ریکوایرډ نه ده. صرف دا ریکوایرډ دی چې ته کم سایټ ته ځې هغه ته د ځان نه مخکې بیسیک ته اول زده کړي او ځان ته هغه کلیر کړي چې زه او دې سایټ ته زه تللی شم ما کې دا ګټ شته چې زه دې سایټ ته لاړ شم.